امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ جواب کئی وی دا ضروری ندا چی دا دے عالم نا بہر خلا کے چی نور عالمون اسی گی دا اغوی مزاج دے امزا منگ دا دے عالم پشانتی وی ان اغوی دن پا ہوا کی وقت تیری نور مخلوق دا اغوی مزاج با دا ہوا نا مخالف وی مزاجون و طبیعتون بے بدلی خطا کی تو وقت رولی شی نا کیو انسان سوکرا والی او دا سن پا غالا دے خطا کی سملوی دا پاسا پی خطے واچی او پوٹی کی او درے میاشتے پسیو گورے نا جم دے وی خطا کی ڈوب نا مڑو بشی دا دا مزاج دا سے نرے خدا چندخا پا نومبر دسمبر او جنوری کی چالی دے لینا دے دری میاشت کی چندخا چرتا پا نظر نرازی تا چرتا تلینا وی دا چندخا دا دی سندہ دا ولو دا لختو پا غارا چکم لخا دا نو پا دغزے کی پا دے خطو کی دنن دا چندخ پٹ پرتی دی کچھ تا زمیدار لختی پا کئی و چاری علم کنو چندخا تیو دانگی اس پا دے خطو کی دنن دا چندخا چی پرترا دا دے پا دے سرمن کے اللہ مشین لگو لے دے یو مشین دا لگو لے دے چی دا دے زمکی دا دے خور او دا دے عبو دا یقوالی نا دا دے پا سرمن کے مشین لگے دلے دے اغت عبو اخلی او اغت خوراک اخلی دا چندخ بدن تے رسائی چندخا روغا پرترا پا دے سرمن کے دویم مشین لگو لے دے چی دا دے یخوالی ناغا ہوا جو رئی او دا دے چندخ پر پستے رسائی ساپ اخلی نو دری میاشت دا پا خٹو کے پٹا پرترا دا دے خٹے او دا لندوالی نا خوراک مخلی سام اخلی دا سوک ورکی دا مزاج والا اللہ پیدا کردے انسان خدا غدے کہ اسی نگی اسی دی نشی نو دا دے حوان بہر پا خلا کے یا دا خلانم برا برا چھے کم مخلوق اللہ پیدا کردے اللہ والا مزاج دا سے پیدا کردے چھے اقضے کے بڑیر خوشا لی نو دا دے سوکنوائی چھے پا اقضے کے حوانشتا نو فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ تقریبا سر پاس اتسا وکال مخ کے دا خبری کلی دی چی اغا وقت دا جدید آلات نو فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فلسفیو دا منطقنو فلسفی وغیرہ پا دے علم کی دیر لوے مہارتی لرو او تصوف طرف تلا نور آگلی پا دا زمانہ کے او بزرگو نجم الدین بابا یو لوے ولی اللہ نوی فخر الدین با رازی ارادہ اکرا چیزو ارزم او دا دسر ملاقات کوم او پا دے تصوف کی تے صحیصہ اخلما دا نم ندا یو بل خبرو خو یو بل تمخامخ شوینو نو فخر الدین رازی دا نجم الدین بابا جماعت تراغ او دا سزانے ملنگ گندے کرے دے نخی و تزان ناشنا ملنگ دے اور نجم الدین بابا لے دیر موریدان زیو رازی دغ وقت کے چاس سوالو نہ رو لے گل نجم الدین بابا لا وید دے سوالو نہ جواب را لرا کا نجم الدین بابا گا سوالو نہ کتنو ویدا سوالو نہ دیر پیچی دری اور دے ماہر زما پا ذہن کے فخر الدین رازی دے نیو خادم تے ہوئے لیو شیخ تا چتا دا کاغذ والا او فخر الدین رازی لیو سواتے چھے دے جوابو نوکا واس فخر الدین رازی خو پا جماعت کے خڑ پڑ اوڑی روڑی زان نخی نمی خپل ووری رچے ما پاس خسرے روان شو ناگانا جماعت اوتا و خادم لورغ شیخ لا وی بابا جی خو تا لیگی تا سر دے کاغذ کسی ری وی دا فخر الدین رازی لدا خطرم او تی تمال را چیزیو گورم
زمړاوې ملنګ ته په څه پوهېږي؟ دا ډېر پیچیده سوالونه دي. او فخر الدین راضي به پرې پوهېږي هغه لوړم وی ته ما ته وښیه که پوهېږم خو پوهېږم او که نه پوهېږم نو ته خو هسېم فخر الدین له روانې. خادم کاغذ ورکړ فخر الدین راضي وکته او داسې ورته وایي چې د دې لومبني سوال دا جواب دی او که تا نېری ګورګه په پنسل یې درته کچه لیکم نو داسې کچه کچه په پنسل یې د یو یو سوال جواب د ټولو وی ته ورشه باباجي ته وښیه که خوښي شو ښه ده که نیزه بیا فخر الدین له لاړ شه. خادم زر واپس شو نجم الدین بابا ته وی ته داسې جوابونه وګوره. هغه چې جوابونه وکتل وی دا خو بغیر د فخر الدین نه بل څوک نه کوي. چا ته ته وی وی دې جومات کې یو ملنګ دی ویری والا ملنګ یې راوسې یا لکه فخر الدین دا سر دې ولې پټ کړی دی ته خو فخر الدین یې. څو عذر معذرت یې وکړ او د هغې نه پس بیا یې بیعت وکړ وی صاحب دې له راغلی مچې تا سره د تصوف کومه حصه ده نو ماله پکې برخه را. هغه ورته وی اول دا فلسفه او دا منطقونه دا درنه لرې کوم نو بیا به بیعت کې. توجه یې ورته وکړه چې توجه وشوه وی دومره بوج په هغه راغی لکه د تاسو چې په غر کېښودی شو وی چغې کړې چې په ما خو ډېر بوج راغی. وی لږ صبر وکړه وی دا منطقونه دا فلسفه ده نو وی حضرت دا خو مې په ډېره خواري زده کړي دا مو بس وی نه چې دا د نو باسم نو بیا به ښه شي. هغې نه پس یې ورته بیا بیعت وکړ او د ولایتو د بزرګۍ یو حصه ول الله ورکړه فخر الدین راضي. فخر الدین راضي خپل علاقې ته تلو ځن کدن غوندې حالت چې کله راشي سختي راشي نو دا شیطان دغه وخت کې را منډه کړي دی خپل چالاکي شروع کې سړی په آخر کې خطا کوي. فخر الدین راضي سره شیطان خبرې اترې شروع کړي خدای انسودی دلایل شروع شو او شیطان چې دی نو یو یو دلیل برات کو دی کې دا نقصان دی او دی کې دا نقصان دی. قریبه وا چې فخر الدین راضي خطا کی وی دغه وخت کې الله پاک نجم الدین بابا تا په کشف اخول چې موری دی در لراګیر کړی دی دی دنه د آواز وکړو وی فخر الدین دی ابلیس ته وایا چې زه بې دلیله خدای یو منم. وی دا آواز هغه ته الله ورسو چې آواز ورسېد هغه وی شیطان ته وی چې الله یو منم او بې دلیله یو منم. وی شیطان چې هاي دا بې دلیله بس دلیل دی دا الله پر رحم باندې بچ کېدل کېږي. شیطان فخر الدین راضي خطا کو خو الله ته بچ کو وی په دلیلونو کار نه کیږي. اے غرب استدلال کاری دین بودی فخر راضي رازدار دین بودی که په دلیلونو د دین باندې کار کېدلې نو فخر الدین راضي به د دین رازدارو خو دا الله پر رحم باندې بچ شو. نو دا خبرې پخوانه اته سوه کاله مخکې فخر الدین راضي وی چې داسې عالمونه شته دی چې زما ستا په نظر کې نه راضي. اوس وخت کې جدید آلات پیدا شو او په لکونه میلا د دې ځمکې نه ډېر لرې انسان لاړ شي او هغه ځای کې چې ګورې نو بیا هم اسمان دومره لرې ښکاري لکه د ځمکې نه چې موږ ته لرې ښکاري. موږ وایو چې بس یو څو ګزه بره لاړ شو نو اسمان به نږدې وي لاس به موږ پورې ولګېږي خو لکونه میله لرې چې په راکټونو کې بره وخېږې هغه ځای کې بیا ګورې نو بیا هم اسمان دومره لرې دی. نو د خلا مقدار نه دی معلوم چې دا څومره زیاته ده او په دې کې څومره مخلوقات دي. الله ته علم دی هغه ذات ته علم دی چې چا پیدا کړی دي. اوس د دې تمامو مخلوقاتو پرورش کول دا څوک کوي؟ رب العالمین یې کوي. نو رب العالمین ته چې وایې الحمدلله نو دا تا یو دعوه وکړله چې ټول حمد و ثنا الله لره دي. نو دې دپاره دلیل پکار دی. وی دلیل یې دا دی چې دغه الله رب العالمین دی د دې تمام کائنات پرورش کوي تربیت کوي ذمہ دار دی نو ځکه د حمد و ثنا لایق دی د عبادت لایق دی. الرحمن الرحیم د دې الله نور صفتونه داري چې رحمان او رحیم دی. نو دا دواړه شیغې د مبالغې دي. په دې کې د الله پاک د رحمت هغه فراخه
او ډیر والی طرف ته اشاره را چې الله ډیر ډیر زیات رحم والا دی. او دا تمام کائنات او مخلوقات د دې پرورش کول د دې تربیت کول ازرو رحم و کرم زمواری په خپل پزان اچولې را کني په الله سو زمواری نشي اچولې. الله دا چانه مجبور نه دی. نو دا ټول کارونه دا د الله د رحم تقاضا ده. مالک یوم الدین، مالک د روزې د جزا دی، روز جزا، روز قیامت، مالک یوم الدین. دین معنی جزا. نو مالک یوم الدین مالک دروازه د جزا، مالک دروازه د بدلې دی. پس باندې به مالک وی ملکیت پسو. نو ذکر یې نه دی کړی، نو ذکر نه کولو کې اشاره عموم ته ده چې د هر یو سیز مالک الله. بل څوک مالک نه دی. او په دنیا کې بنده ته د مالک نسبت کیږي، نو حقیقت کې مالک الله دی. او په دنیا کې مجازن د انسان ته نسبت کیږي چې دی مالک دی. دا پخوانی بزرگان مشران دی چې به کتاب واغشته، نو په کتاب د پاسه به چې لیکل کول وی به در حقیقت مالک هر شی خداست، این امانت چند روز نزد ماست. پخوا فارسی ډېر وه، د فارسی رواج و، یو بل ته که چا خط لیکه نو فارسی کې به لیکو، لکه اوس چې تاسو اردو یا انګریزی ډېره لیکئ. نو در حقیقت مالک هر شی خداست، حقیقت کې د هر یو شی مالک الله. او په دنیا کې که چاته نسبت کیږي دا کور د فلانی دی، نو دا خو مجازن د فلانی دی، حقیقتا د الله. مال د فلانی دی، نو حقیقتا د الله، مجازن د فلانی دی. مالک یوم الدین، مالک دروازه د جزا دی. نو دنیا دار العمل دی، دا د ډیوټۍ یو ځای دی، او د تنخواه وصولولو ځای نه دی. دې دنیا کې به ډیوټي کې تنخواه بدلته نه غواړئ. نو که په دنیا کې څوک په عیش او په عشرت کې ویني، په مال او په دولت کې ویني، نو دا د دې خبرې دلیل نه دی چې دا بنده د الله په در مقبول دی، دی د الله ډیر خوښ دی. یا یو انسان په تکلیف کې ویني، د دې دا مطلب نه دی چې دا د خدای ناخوښه دی. مثال په تور باندې یو سړی په دنیا کې په یو ډیوټۍ مقرر دی، او سخته ګرمي هم کیږي په اوړي کې، او په ژمي کې ګرګوز هم کوي، او دی خپله ډیوټي کوي. یو عقل منم د ته مصیبت زده نه وي، او که هر یو خیر خواه دل راشي د ته وایي چې دا کار پرېږده، دا خو ډېر سخت دی. نو دی به خیرخواه ونه ګڼي، دشمن به وګڼي چې په خوارو زارو مې ځان له نوکري کتلی، دی نه مې وباسي. د تکلیف کې ولې خوشحاله دی، او د خیرخواه نه ولې خفه کیږي چې د کاره مې مه وباسه. نمیاش پس د تنخواه په تمه دی، نو په دې دنیا کې دی دا سختي او تکلیفونه برداشت کوي، میاش پس به تنخواه ورکوي. نو دغه وجه را چې په دنیا کې پیغمبرانو د پیغمبرانو نه وروسته اولیاء کرام درجه په درجه په ډیرو سختو تکلیفونو کې مبتلا وي، خو ډیر مطمئن وي، په آخرت کې د تنخواه او د اجر او د ثواب په تمه دي. نو د دنیا عیش او عشرت د حق او د صداقت علامه نه ده. د دنیا غمونه مصیبتونه د خدای د ناخوښتیا علامه نه ده. مالک یوم الدین، مالک دروازه د جزا دی. ایاک نعبد و ایاک نستعین، خاص تعالی را عبادت کو،
و ایاک نستعین او خاص تانه امداد غواړو. یو طرف ته حمد و ثنا او بل طرف ته د دعا درخواست. نعبدو من عبادت کو، عبادت د چا د انتهایی تعظیم او محبت په وجا د هغه په مخ کې انتهایی عاجزی کول او فرمان برداری کول دیته عبادت وی. د چا د انتهایی تعظیم او د محبت د وجې د هغه په مخ کې انتهایی عاجزی کول او فرمان برداری ښکاره کول عبادت دی. نعبدک من تعالی عبادت کو، نعبدک نو دې دی کې نعبدک تعالی عبادت کو، نو دا کا دا یې تیرا مخکې کړه، نعبدو دې تې رستو کو. نو بیا یوازې کا نه جوړېد، نو ایاکا نو دا مخکې کول رستو کول په دې کې تخصیص ته اشاره کیږي چې ګورې د بل چا نه خاص اوم ستا عبادت کو، ستا نه غیر د بل چا عبادت نه کو، بلکه هر څوک وي خو ستا نه غیر د بل چا عبادت نه کو، عبادت به د الله کو. و ایاک نستعین دې دی کې مدقه مخکې والی رستوالی، خاص اوم ستا نه به امداد غواړو، د بل چا نه امداد نه غواړو. انسان باندې درې حالات راځي، یو ماضی، یو حال، یو مستقبل. ماضی تیره شوې زمانه، حال موجوده زمانه، مستقبل راتلونکې زمانه. نو الحمد لله رب العالمین او الرحمن الرحیم دیکھ انسان ل تنبیہ ورکے گی کہ دے پماضی کے او پحال کے صرف اللہ تا محتاج. پماضی کے دے نشو، دا انسان پیدا نو نشو، نو دا تمام کائنات نا بہترین شکل و صورت کے اللہ پیدا کر. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم، دا انسان نو پیدائش نمک کی نش، نو چه پیدا کو نو ډیر کل شکل کی پیدا کو. دا تمام مخلوق نو کل شکل یې ولا ورکو. دغه ځای کې ته چا ته محتاج وي، پیدائش نمک کی الله ته محتاج وي. که الله د بزوگی په شکل پیدا کړی وي نو تاسو کولی شو، مور پلار دې څه کولی شو. انسان خدای انسان پیدا کرلے، فی احسن تقویم پیدا کرلے، ټول کائنات د تپسخی گی چی دا سمرخ کل مخلوق دی. که اللہ بل زناور پیدا کولے چا سویلی شو چی دا سنا. او پا حال کے موجودو وقت کے بیا اللہ تا محتاجے، اللہ ستا دا پرورش انتظام کرے دے، ستا دا تربیت سلسلے جاری ساتے لے دا. نو پا ماضی کے اللہ تا محتاج، نو پا حال کے اللہ تا محتاج، نو مالک یوم الدین کے ویچے مستقبل کے اللہ تا محتاج.